صلى الله عليه وسلم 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 والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اما بعد، محترم موږ تاسو ویلو چې موږ تاسو به د اسلام په سیاسي نظام کې څېړنه او بحث کوو، او بیا هم ویلو چې د اسلام سیاسي نظام دا یو اصطلاح ده چې له درې الفاظو نه مرکب ده: اسلام، سیاست او نظام. او بیا وروسته دا دی په اسلام کې د یو خاص علم لپاره یا د یو خاص فن لپاره علم او نوم ګرځېدلی ده، لقب ګرځېدلی. نو که دې تعریف موږ تاسې کوو، دا به په دوه طریقه کوو. یو په دې اعتبار چې دا اصطلاح مرکب ده له درې الفاظو، او بل په دې اعتبار چې دا علم او لقب ده لپاره د خاص علم او د خاص فن. نو په اول اعتبار چې موږ د دې تعریف کوو چې دا مرکبه اصطلاح ده له درې الفاظو نه، نو دلته به دا د دې د اجزای مرکبه و پیژندنه او تعریف کوو چې هغه اسلام ده، سیاست ده او نظام ده. نو ترکیبي معنا به راته معلومه سي. د اسلام سیاسي نظام یعنی څه؟ د اسلام معنا هم پرون وکړه، نن د اسلام سیاسي نظام، نن به د سیاست معنا وکړو چې سیاست دا په لغت کې چاته وایي، په اصطلاح کې چاته وایي، اقسام د سیاست، موضوع د سیاست او غرض د سیاست. د دې وضاحت به وکړو انشاءالله. اول، سیاست دا په صرفي لحاظ باندې دا مصدر ده د ساسه یسوسو سیاسة، والأمر منه سس، والفاعل منه سائس، والمفعول منه مسوس. ساس يسوس أجوف واوده لك قال يقول، أو مصدر سياسة لك كتابة غندي، داي مصدر ده. نو سیاست لفظ په صرفي لحاظ دا مصدر ده لکه کتابتن غندي، او اجوف واوی ده لساس یسوس سیاستا فهو سائس والمفعول منه مسوس. دا صرفي گردان سو، او د سیاست د لفظ صدا مصدر ده. د دې وضاحت سو. د سیاست لغوي معناګانې: سیاست په لغت کې، په عربي لغت کې په دریو معناګانو باندې استعمالیږي. اول، سیاست په لغت کې تدبیر او تنظیم ته وایي. د یو شي تدبیر او تنظیم، که هغه خلک وي، که هغه یو اداره وي، که هغه حتی چېرته د حیواناتو د دې یو فارم وي، ته د هغه تدبیر او تنظیم کوې، دې ته سیاست وایي. لکه عربي کې ویل کېږي ساس الرجل الامور، ساس الرجل الامور یعنی دبرها و نظمها. سړی خپل کارونه د دې سیاست وکړو، یعنی د خپلو کارونو تنظیم او تدبیر وکړو. دا اوله معنا. دویم، سیاست په لغت کې تربیه ته وایي، روزنی ته وایي. سیاست در لغت یک کسی را تربیه کردن و یک کسی را به اصطلاح تعلیم دادن. لکه عربي کې ویل کېږي ساس الرجل الدواب. مثال، یو چا اس ساتلی وي، اسونه ساتلی وي، اسونو دی تربیه وکړي چې هغه د منډې لپاره جوړ کړي، په هغې باندې مختلف ټریننګونه کوي. نو بیا ویل کېږي ساس الرجل الدواب. دې سړي د خپل څاروي حیوانات، خپل اسونه د دې سیاست یې وکړو، یعنی د هغې روزنه یې وکړه، د هغې تربیه یې وکړه. یو چا د ښکار سپي ساتلی وي،
او بیا هغه د ښکار سپی هغو ته ښکار ورزده کی. کسی سگهای شکار نگاه کرده باشه باز به مسگا شکار یاد بته. نو بیا وی ساس الرجل الکلاب، دې سړي د خپلو سپو روزنه او تربیه وکړه. یی مردکه سگهای خود را تعلیم داد، خپل سپی تعلیم یافته کړو، هغه د ښکار لپاره جوړ کړل. دا دویمه معنا. دریم سیاست په معنا د حکم چلولو، لکه عربي کې ویل کېږي ساس الامیر الناس. څه مطلب؟ یعنی امیر په خپلو خلکو باندې حکم وچلول، امیر به مردم خود حکم روایی کرد. نو سیاست په معنا د حکم روایی، په چا حکم چلول. سیاست په لغت کې درې معناګانې لري. اول تدبیر او تنظیم د کارونو ته، دې ته سیاست وایي. دویم سیاست په معنا د تعلیم او روزنې سره. دریم سیاست په معنا د حکم چلول، حکم روایی په یو چا باندې. دا د سیاست لغوي معناګانې سوه. له دې بحث نه دا معلومه سوه چې دا سیاست دا یو عربي کلمه ده او په عربي کې دا خپل اصل لري. اجوفي واوي ده او مصدر ده، لکه کتابتن غوندي. گردان موږ تاسې وکړو ساس یسوس سیاستا والامر منه سس، لکه قل والفاعل منه سائس والمفعول منه مسوس. او لغوي معناګانې هم وکړې. او سیاست په معنا د تدبیر و تنظیم سره. دا په یو متفق علیه حدیث کې ذکر شوی ده. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء. وای دا بنی اسرائیل بنی اسرائیل بودن تسوسهم الانبیاء، په دې کې سیاست چلول، یعنی د دې د کارونو تنظیم و تدبیر هغه انبیاء کول. یعنی تنظیم و ترتیب کارهایش همو انبیاء می کرد. کل ما هلک نبی خلفه نبی. کله چې به یو نبی وفات سو بل نبی به قایم مقام سو، بیا به هغه سیاست روایی کوله، هغه به په بني اسرائیلو کې سیاست چلول. نو دې ټولو ته چې وګورو دا سیاست او دا ټول باب دا یو عربي لفظ ده او په عربي کې اصل لري. دا خبر هم ځکه وکړه یو عالم ده د احمد ابن علي تقی الدین المقریزي. دا یو عالم ده 885 کې د دو وفات سوی ده، یعنی نن تقریبا اوس اده 1400 ده، 1400 ده او یو 200 هغه 600 کاله مخکې تیر سوی. هغه یو کتاب لیکلی ده المواعظ والاعتبار بذکر الخطط والآثار. هغه ویلی دي وای دا سیاست عربي کلمه نه ده، دا سیاست وای په اصل کې د منګولیا یا د مغولي کلمه ده. وای دا چنګیز خان چې کله په د اسلامي دنیا باندې حمله وکړه او دا ټول ملکونه تر خپل سلطنت لاندې کړل، هغه د مغولو یو کس ولو، د منګولیا اوسیدونکی و. نو هغه بیا یو قانون جوړ کو، هغه ته بیا یاسه ویل، یاسه. وای هغه یاسه لفظ بیا د مصر خلکو د شام خلکو عربي ته را نقل کو. په اول کې بل سین هم ورزیات کو، هغه خو یاسه و، دی په اول کې بل سین هم ورزیات کو، سیاسه شو. بیا الف لام هم پې داخل کو، السیاسه شو. وای دا په اصل کې مغولي لفظ ده، دا وای په اصل کې عربي لفظ نه ده. د دغه مقریزي دا خبره دا له تحقیق نه لري خبره ده. که تاسې هم چېرته ولیدل دا اشتباه ونه کوي چې دا رښتیا عربي لفظ نه ده، بلکې دا اصلي عربي لفظ ده، په لغت عربي کې مستعملیږي، خپل باب لري. حتی په متفق علیه حدیث کې په همدغه معنا سره مستعمل شوی. کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء. بني اسرائیل ول چې په دې کې به انبیاء او سیاست رانی کوله. نو دلته موږ تاسې د سیاست صرفي ګردان وکړو، د هغه درې لغوي معناګانې هم وکړې او د مقریزي د هغې خبرې تردید هم وکړو چې سیاست دا اصلي عربي کلمه نه ده، دا غیر عربي ده، بیا فارسي ته راغلي.
د هغې خبرې تردید هم وکړو. د سیاست فقهي معناګانې په کتبو د فقه کې، په کتبو د شریعت کې سیاست په کومه معنا باندې مستعملیږي. د شریعت په کتابونو کې سیاست دا تقریبا په 4 معناګانو باندې استعمالیږي. که موږ تاسې د فقه کتابو ته رجوع وکړو، که هغه د حنفي فقه وي او که د نورو فقهاو وي، سیاست دا په 4 معناګانو باندې مستعملیږي. اول، سیاست په فقه کې هغه قوانینو ته وایي چې هغه د خلکو د مصالحو خوندي کوونکي وي. سیاست در کتب فقه آن قوانین را میگه که او به اصطلاح محافظ مصالح مردم باشد، د خلکو مصالح خوندي کوي، د خلکو د مصالحو ساتون کوي، هغې ته سیاست وایي. بحر الرائق شرح د کنز الدقایق ده، هغه وایي رسمت، وایي تعریف شوی. موږ تاسو ویلي دي په منطقو کې یو رسم وي بل حد وي. رسمت تعریف شوی ده د سیاست بأنها القانون الموضوع، دا هغه یو متعین قانون، یک قانون متعین است لرعایت الآداب والمصالح والنظام وانتظام الاحوال. وای د سیاست تعریف شوی ده چې دا هغه متعین قانون چې هغه متعین شوی لپاره د رعایت لحاظ ساتلو د آداب و د اخلاقو او مصالح و د منافعو و انتظام الاحوال او د خلکو د ورځني احوالو د انتظام په خاطر چې ته یو قانون جوړ کې، یو قانون وضع کې، دغه قانون ته سیاست وایي. د دې ته مثال ویلی ده، وایي لکه مثلا عمر رضی الله تعالی عنه په زمانه کې یو کس ولو د نصر ابن الحجاج په نامه. دا ډېر ښایسته و، په مدینه منوره کې دومره ښایسته و چې په لارو په کوڅو کې به روان و، نو دا حتی بعضې کورو له دې نه به ښځو زنانه دې هم پسې کتل. نو اوس عمر عنه خو داسې نه سوی کولی چې په هره کوڅه او په هره ګلي او په هره دروازه کې پیردار ودروي. نو ایسته یې دا نصر ابن الحجاج په دې باندې سر وخریل. هغه سې سر پسې وخریل، هغه نور هم پسې ښایسته سو، بدرنګ نه سو. ایسته یې شام ته تبعید کو چې ته به لاړ سې شام ته چې دلته له تا نه دا خلک په تنګ دي. اوس نصر ابن الحجاج نه و ملامت، هغه څه جرم و ګناه نه و کړی، هغه سم نیک صالح بنده و. خو عمر عنه دا نه سوی کولی چې د هر کور مخې ته په هره ګلي کې پیرداران ودروي او خلکو ته وایي چې ده ته مه ګورئ، یا زنانه ورته وایي چې ده ته مه ګورئ، بلکې ده یې تبعید کو. اوس دا عمر عنه دا کار سیاستن وکړو. اگر که دی شرعا کوم جرم نه درلود، په ده باندې تبعید حق نه درلود، خو مصلحت په دې کې و چې ټول خلک خو له مدینې نه سي ایستی، نه په هره دروازه کې پیردار ودرولی سي. نو مصلحت دا و چې یو دی له دې جنه ووځي، دلته به کراري جوړه سي. نو هر هغه قانون چې په هغې کې ته مصلحت عامه او نظم عامه د هغې رعایت کوي، هغه خوندي کوي، هر هغه قانون چې هغه مصلحت عامه او نظم عامه خوندي کوي، هغې ته سیاست وایي. دا اوله معنی. دویم سیاست راځي د مصلحت په خاطر په شرعي سزا کې زیادت کول، دې ته سیاست وایي. مصلحتاً په یو شرعي سزا کې شریعت یو ځای سزا ټاکلی وي، خو هغه سزا مثال کمزوري وي، ته په هغې شرعي سزا کې زیادت وکړې د مصلحت په خاطر، دې ته سیاست وایي. لکه دا خبرم د حنفي فقه په مشهوره فتاوا چې رد المحتار وایي، هغې لیکلې ده. هغه وایي ولذا عرفها بعضهم، وایي له دې وجې نه دا د سیاست تعریف بعضې علماو کړی ده بأنها تغلیظ جنایة لها حکم شرعي. وایي د سیاست تعریف یې کړی په دې تغلیظ جنایة، زیادت کول په یو جنایت کې، په یو سزا د یو جنایت کې، لها حکم شرعي، چې هغه هلته شرعي حکم لري، حسما لمادة الفساد، لپاره د قطع د مادې اساس و بنیاد الفساد د فساد. مثلا یو کس وي، هغه ته مسله معلومه وي
دا مسله ورته معلومه یې چې دا قصاص هلته کېږي چې یو څوک بل سړی مړ کړي په جارح سره. مثال یو کس وي هغو ته د حنفي فقه مسله معلومه ده چې د احنافو په نسب باندې قصاص هلته کېږي چې قاتل دا مقتول په جارح مړ کړي. په څه شی مړ کړي؟ په جارح، په وسله باندې مړ کړي، په توپک، په توپانچه، په چاړو، په توره، په داسې شیانې مړ کړي. او ده ته دا معلومه یې چې که په غیر جارح مړ کړي، مثال یو څوک په ډانګو وږې مړی کړي، یا یې په غاړه کې پړی ور واچوي مړی کړي، یا یې په سوکو وږې مړی کړي، په دې کې قصاص نشته ده، البته دیت لازمي دي. نو دی ښه مالدار ده، پیسې ډېرې لري، بعض ذاتې ښه بوکس بازي زده کړي او په دې طریقه باندې خلک مړه کوي، نو په ده باندې خو قصاص نه راځي د حنفي فقه په اساس. خو حاکم چې په ده پوه سي چې دې خو لوی فساد جوړ کړی ده، هغه به راولاړ سي چې بلکل په حنفي فقه کې د تا قصاص نشته، خو زه تا قصاص کوم چې تا دغه فساد ختم سي، د تا دغه فساد ختم سي. تا خو مسله زده کړې ده، اوس باندې په سوکانو خلک مړه کوي او ځان دې له قصاص نه بچ کړی ده، یو وارې بچ بیا بچ، دا ځل دې نه پرېږدم. نو دغه اوس دغه حاکم راولاړ سو، دغه سړی چې هغه څو کسان په سوکانو مړه کړي، یا یې په سوټو په ډانګو مړه کړي، یا یې زندې کړي دي، اوره خفق کرده، اوره کشته، نو حاکم یا یې ایره می کشه. ولې مړ کوي؟ سیاستاً، اگر که شرعي حکم په حنفي فقه کې قصاص نه ده، قتل نه ده، خو سیاستاً یې مړ کوي چې د دا فساد ختم سي. نو د سیاست دومه معنا څه شی ده؟ انها تغلیظ جنایتین، دا تشدید ده په جزا د یو جنایت کې، لها حکم شرعی، چې هغه حکم شرعي لري، خو حاکم راولاړ سي هغه حکم شرعي کې تغلیظ وکړي، تشدید وکړي. ولې؟ حسما لمادة الفساد، قطعا لمادة الفساد، چې د دغه مفسد د فساد ماده ختمه سي. ځکه که حاکم قاضي اوسم له ده سره د شرعي مسلې مطابق عمل کوي، د ده فساد نه ختمیږي، دی بیا هم دا کار کوي، بیا یې هم کوي، نو هغه سیاستاً دی راواخلي دا مړ کړي. دا د سیاست دومه معنا شوله. دریم، سیاست دا چا ته وایي؟ سیاست دې ته وایي حاکم د مصلحت په خاطر یو قانون وضع کړي یا یو فیصله وکړي، اگر که له ده سره په هغې باندې کوم دلیل موجود نه وي، حاکم هغه د مصلحت په خاطر، د خلکو د مصلحت په خاطر یو فیصله وکړي، اگر که ده سره په هغې فیصله باندې جزئی دلیل نه وي، د قرآن او د حدیث دلیل ورسره نه وي، خو دی بیا هم هغه فیصله وکړي، دې ته هم سیاست وایي. نو تعریف یې داسې کړی ده. السیاستو، دا تعریف هم بحر رایق نقل کړی ده. السیاستو هي فعل شیء، سیاست دا یو داسې کار ته وایي، من الحاکم، سیاست یک کار رمیگه از طرف حاکم، لمصلحت یراها، حاکم دی یو مصلحت په خاطر، حاکم به خاطر یک مصلحت یک کار را بکنه، و این لم یرد بذلك الفعل دلیل جزئی، اگر که په دغه مسله چې دا حاکم وکړه، په دغه حکم چې حاکم صادر کو، په دې کوم جزئی دلیل د قرآن او د حدیث یا د اجتهاد صحیح له ده سره نشته ده، خدای بیا هم د مصلحت په خاطر دا فیصله کوي. دې مثالو ته ګورئ. بخاري حدیث شریف ده، د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په زمانه کې د مسیلمه کذاب هغه د پیغمبري دعوه کړې وه، نو بیا د ابوبکر عنه په زمانه کې له ده سره ډېر لوی جنګ وسو، لوی غزوه وسوه د یمامه په مقام کې، په دې کې ډېر زیات صحابه شهیدان سولو، حافظان د قرآن ډېر پکې شهیدان سو. په یو روایت کې راځي 80، په بل کې راځي 500، په بل کې راځي 200، په یو جنگ کې شهیدان سو. خپله مسیلمه کذاب شکست وکړو، دغه هم ډېر کسان مړ سو، دی خپل هم پکې مړ سو، هغه فتنه یې بیخي ختمه سو. هغه خو به تاسې بیا خپله انشاءالله په تاریخ په دې کې وایست. له دغې واقعې نه وروسته عمر تانو راغی ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته، هغه ته وایي ای ابوبکره،
اے خلیفه یا خلیفة رسول الله صلی الله علیه وسلم وای که داسې نور جنګونه وسی او داسې د قرآن حافظان شهیدان سي له موږ نه به ډېر قرآن دا به ضایع سي ځکه هغه وخت کې قرآن کریم داسې نه و لیکل سوی لکه دا نن سبا چې په یو مصحف کې ټول راټول سوی نبی اسلام داسې نه و لیکلی بلکې د صحابه و یاد و له چا سره به یو صورت بقره و له چا سره به نور صورتونه له چا سره نور متفرق یو ځای بل ځای لیکل سوی ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ورته وویل وای زه څنګه داسې کار وکړم چې هغه نبي صلی الله علیه وسلم نه ده کړی عمر ته به بیا ورغی څو وارې داسې ابو بکر صدیق رضی الله عنه ته وویل تر دې چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه یې دې ته تیار کو چې بلکل زه به دا کار وکړم بیا دې دواړو زید ابن ثابت راوغوښتل زید ابن ثابت د نبی علیه الصلاة والسلام په زمانه کې د هغو کاتب د وحی و نور کاتبین د وحی و یو پکې زید ابن ثابت و هغو ته یې وویل چې ته دا کار وکړه هغو هم دا خبر ورته وکړه وایي تاسې څنګه داسې کار کوئ چې هغه نبي صلی الله علیه وسلم نه ده کړی قرآن چې ټول یو ځای راټولوي دا خو باید نبی علیه الصلاة والسلام کړی وای هغو په خپل دور حیات کې نه ده کړی نو تاسې ولې کوئ ابو بکر رضی الله تعالی عنه ورته ویل وای اول چې ما ته عمر وویل ما هم همداسې ورته ویل خو بیا د ما زړم په اصطلاح هغه خبرې ته خلاص شو کوم چې عمر په هغې کې مصلحت لیدلی و بالاخره زید ابن ثابت دې ته جوړ کړو بیا هغه اوږده واقع ده چې قرآن یې را ترتیب کړو راټولې کړو مطلب دا چې اوس دلته ابوبکر صدیق سم اول له دې خبرې نه انکار کول زید ابن ثابت هم اول له دې خبرې نه انکار کول ځکه په دې مسله باندې له عمر فاروق رضی الله عنه سره کوم دلیل جزئی قرآن و حدیث موجود نه و خو په راغونډولو کې مصلحت و چې باید دا قرآن راټول سي نو حاکم دی وخت چې د مصلحت په خاطر باندې یو حکم وکړي اگر که په هغې دلیل جزئی د لره نه وي دې ته هم کله کله سیاست وایي د دې بل مثال د عثمان رضی الله تعالی عنه په واقعه کې خلافت په وخت کې یو واقعه وسوه حذیفه ابن یمان رضی الله تعالی عنه دا راغلی و د ارمنستان و آذربایجان په دو ځایو کې جهادونه کول دا قرآن خو په اوه حرفه باندې نازل شوی ده نو دلته بعضې خلکو تابعینو چې دا قرآن به کله له یو قاري نه واورېدل هغه به په یو حرف باندې تلاوت کول مثلا انظر الى العظام کیف ننشزها بیا به بل قاري به بل ځای تلاوت وکړو انظر الى العظام کیف ننشرها دا دواړه قرات متواتر دي نو دا یو بابل ته ویل تا غلط ویل هغه به ورته ویل تا غلط ویل هغه به ورته ویل تو قرآن غلط خواندي برو کافر شدی هغه به ورته ویل تا قرآن غلط ویل ته کافر شو لو کیسه په دې کې جوړه سوه حذیفه ابن یمان رضی الله تعالی عنه راغی نبی راغی عثمان رضی الله عنه ته په دې وخت کې عثمان رضی الله تعالی عنه دا امیر المؤمنین و هغه ته ویل وای ادرک امت محمد وای ځان را ورسوه د نبی اسلام په امت کسی خود را پشت امت نبی علیه الصلاة والسلام برسان قبل ان یختلفوا فی الكتاب اختلاف اليهود والنصارى وړاندې له دې چې دوی په قرآن کې داسې اختلاف وکړي لکه یهود و نصارا چې په تورات کې کړی ده تورات اوس یوه نسخه ده که ډېرو نسخې دي انجیل یک نسخه است و بسیار نسخه ها است وای که تو په دې امت پسې ځان را ونه رسوي د نبی اسلام په امت پسې او د دوی غم ونه کړې داسې اختلاف به جوړ سي په قرآن کې عثمان تانوی د خبر ومنله هغه نسخې سي هغه نسخه سي ابوبکر صدیق صاحب راټوله کړې وه هغه بیا له ابوبکر صدیق صاحب سره وه هغه سي وفات شو بیا له حضرت عمر صاحب سره وه هغه سي وفات شو بیا د هغه له لور حفصې بنت عمر سره وه رضی الله تعالی عنها د نبی اسلام بیبي وه هغه حفصه بنت عمر په دغه وخت کې حیات وه عثمان تانو هغې ته حال ولېږل چې ته د هغه اوراق موږ ته راکړه دا قرآن موږ به له دې چې نور ولیکو د تا قرآن به بیرته درکړو له هغه چې نور قرآنونه ولیکل دا یې په امت مسلمه کې خوار وکړو نورو صحابه ورته امر وکړ تاسې دې ته ښه سوچ وکړئ دلته اوس داسې نه اوسي دا یو قرآن و علي رضی عنه د نبی اسلام کاتب دی وحی و هغو له ځان سره یو قرآن لیکلی و که نه و لیکلی و هغو ته مصحف علوي ویل ابو موسی اشعري رضی عنه یو قرآن لیکلی و عبدالله ابن مسعود صاحب لیکلی و
زید ابن ثابت صاحب لیکلی و خپل عثمان تانو لیکلی و نورو ډېرو صحابه ولیکلی و. عثمان تانوس دا یو قرآن ترتیب کو ټولو صحابه ورته امر وکړی راوړئ کوم قرآنونه چې تاسې لیکلي هغه یې ټول ځینې راټول کړو هغه یې وسوځول د هغوی ری راواخیستې په سمندر باندې ودوړولې باد کړه چې چېرته په ناولي جي کې په ګنده جي کې پرېنوځي او بس امر یې وکړی دغه قرآن به وایست چې دا ما را مرتب کړو دې ته اوس مصحف عثماني وایي مصحف تاسې خبرې ته لیک پام وکړئ. مثال علي رضی الله تعالی عنه چې کوم قرآن لیکلی و هغه یې د چا له مبارکې خولې نه لیکلی و د نبي صلی الله علیه وسلم. نبي علیه الصلاة والسلام ته الله وحیه کړي وه. عثمان تانور ته یې وایي دغه قرآن راوړه چې زه یې وسوځوم. له عثمان تانور سره کوم دلیل و چې دا قرآن راوړه زه یې وسوځوم؟ آیت پې نازل شوی و چې دا قرآن وسوځوم؟ حدیث ورته راغلی و؟ هېڅ دلیل ورسره نه و. عبدالله بن مسعود صاحب ته ویل خپل قرآن راوړه. عبدالله بن مسعود قرآن له چا نه اورېدلی و؟ له نبي صلی الله علیه وسلم. هغو ته الله نازل کړی و، هغو ته په وحی راغلی و. عثمان تانو سره کوم دلیل نه و چې راوړه دا د تا قرآن وسوځوه. نه په عثمان تانو سره آیت و نه ورسره حدیث و، خو یوه خبر وایه چې مصلحت و. څه شی و؟ مصلحت و. که دا د عثمان تانو دا کارروایي نه وای، دغه د ده دغه سیاسي حکم نه وای، دا داسې کوم سیاست د قرآن په جمع کې ولټول، اوس به دلته یو به علوي قرآن ویل، بل به اشعري قرآن ویل، بل به د عبدالله بن مسعود ویل مسعودي قرآن، بل به د زید بن ثابت ویل مثال ثابتي قرآن یا زیدي قرآن، بل به عثماني و، بل به حفصي و، بل به فلان و. اتی به یو په بل باندې کفر فتواګانې کولې او جنګونه به شروع وو. هل عثمانیین غالب سو، بل ویل هل اشعرین غالب سو، هل پلانی غالب سو، پلانی دونه مړه کړ. دا قصې به شروع وي. نو درېیمه معنا د سیاست دا چې حاکم د وخت د مصلحت په خاطر یو حکم وکړي، یو قانون وضع کړي، اگر که له ده سره په هغې باندې کوم جزي دلیل د قرآن و حدیث نه وي. لکه ابوبکر تانهو قرآن را جمع کړو او په اول خپله ابوبکر هم دې خبرې ته قائل نه و، زید بن ثابت هم دې خبرې ته قائل نه و، خو چې مصلحت یې پکې ولیدل بیا قائل سو. عثمان تانهو ټول خلک په یو مصحف را جمع کړل. هغه نور مصاحف چې د نبی اسلام په حضور کې کاتبینو د وحی لیکلي ول هغه یې ټول وسوځول. په دې مسله باندې له عثمان تانو سره کوم جزي دلیل و؟ نه و، خو البته مصلحت له ده سره و. مصلحت په دې کې و چې دا یو قرآن پاته شي او نور نسخې وسوځېږي. نو دا یو داسې حکم تم سیاست وایي چې حاکم یو فیصله وکړي د خلکو د مصلحت په خاطر، اگر که له دې حاکم سره په دې مسله باندې کوم دلیل جزئی موجود نه وي. څلورم سیاست په معنا د تعزیر سره راځي. په دې شریعت کې دا عقوبات دوه قسمه دي. شریعت چې کومې جزاګانې ټاکلې دي هغو ته باب د عقوباتو وایي. دا عقوبات دوه قسمه دي. عقوبات یو حدود دي او بل عقوبات هغه تعزیرات دي. د حدود او د تعزیراتو فرق دا ده، حدود هغه متعین وي او په هغو کې د حاکم فیصله په زیادت و نقصان سره نشي کېدی، په هغو کې شفاعت نه قبلیږي، سفارش پکې نه قبلیږي، څوک عفو کولی نشي. او تعزیرات هغه په شریعت کې معین نه وي او تعزیرات په دې کې عفو سفارش هم کېدی شي او بل حدود کې زیادت و نقصان نشي کېدی، تعزیراتو کې زیادت او نقصان کېدی شي. مثال په حد کې که هر چا شراب وڅښل، هغه که په مثال که معتبر سړی و که خوار سړی و، که هغه پوی و که ناپوی ولو، خو شراب یې وڅښل په ده به حد جاري کېږي. خو تعزیرات داسې نه دي. تعزیرات دا نسبت خلکو ته فرق کوي. د یو سړي تعزیر به په دې کې چې هغو ته خالي حاکم غصه وکړي چې ګوره بیا داسې کار ونه کړې برابروم دي، دا به د ده تعزیر سي. د بل تعزیر به په دې وي چې قاضي یو دره یو امسا کش کړي. د بل تعزیر به په دې وي چې هلته یو څو ورځې پسې بندي هم کړي. په یوه مسله کې یو قسم جرم به یې کړی خو تعزیر به یې فرق وکړي. هغه به بیا تاسو خپل جي کې وایست. تعزیرات
هغه جزاګانو ته وایي چې هغه د شریعت لخوا د هغې تعین نه وي سوی بلکې مفوض یې رأی د حاکم لره. دغو تعزیراتو تم کله سیاست وایي. حاکم چې یو حکم تعزیرا وکړي د عقوبت د جزا په طریقه په یو چا حکم وکړي دې ته هم کله سیاست وایي. همدغه فتاوای شامی ابن عابدین رحمه الله وایي والظاهر ان السیاست والتعزیر مترادفان. وایي ظاهره خبر دا ده چې سیاست او تعزیر دا دواړه مترادف دي. ولذا لامدې وجې نه عطفوا احدهما على الاخر. وایي لامدې وجې نه په کتبو د فقه کې کله کله دا تعزیر دا سیاست هغه په تعزیر باندې عطف کیږي کما وقع فی الهدایه والزیلعیه. وایي لکه دا خبر په هدایه او په زیلعي کې ډېر راځي. مثلا احناف وایي بکر له بکر ځوان سړی چې له ځوانې ښځې سره زنا وکړي د دوی حکم 100 دورې دي. تغریب عامن دا حدن پکې نشته ده. خو البته که قاضي مصلحت ولیدل حاکم مصلحت ولیدل چې دغه زانی به یو کال له وطن نه وشړو ایره 1 سال از وطن خود تغریب میکنیم بیا یو کال له خپل وطن نه شړلی سي. خو څنګه به شړي دا به تعزیرا وشړي سیاستاً به وشړي تعزیرا او سیاستاً. دلته په فقه کې له دې تعزیر نه وروسته سیاستاً لفظ ور زیاتوي. هغه سیاستاً د دې تعزیرا لپاره تفسیر ده. سیاستاً د تعزیرا لپاره تفسیر ده. یعنی دغه یو کال شړل دا حکم شرعي نه ده. حکم شرعي هغه دا ده چې 100 دورې به ورکړي. الزانیة والزانی فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلده. نو دا تغریب عامن ولې راغلی یو کال له وطن نه شړل ولې راغلی دا وایي تعزیرا ده دا سیاستاً ده. تعزیرا ده دا یو اضافي عقوبت دی د اصلاح په خاطر. دا سیاستاً ده دا یو تعزیر ده. دغه سیاست د تعزیر لپاره تفسیر واقع سو. حاصل دا سو سیاست په لغت کې 3 معناګانې لري او سیاست په اصطلاح د فقهاو کې په 4 قسمه مستعملېږي. اول سیاست دا هغه متعین قانون ته وایي چې په هغې کې د مصالح عامه انتظام وي او د منافع عامه خوندي کوونکی وي. لکه موږ تاسو ویل عمر عنه نصر ابن الحجاج هغه تبعید کو سره له دې چې هغه مجرم نه و هغه ګناه نه و کړی خو مصلحت په دې کې ټول خلک یې له مدینې نه شوی شړلی. دویم حاکم د مصلحت دویم مصلحت سیاست دې ته وایي چې حاکم د یو جزا په یو عقوبت کې زیادت وکړي په یو عقوبت کې زیادت وکړي یو مصلحت په خاطر باندې. لکه موږ تاسې مثال وویل یو چاته دا مسله معلومه ده چې که زه قتل په جارح سره وکړم بیا قصاص پې راځي او که قتل په وسله او په جارح سره ونه کړم په ډانګو په سوټیو په پړي یا په سکانو یې وکړم بیا قصاص نشته. نو یو سړی مړ کړي بل سړی مړ کړي حاکم پې پوه شي حاکم سیاستاً دی هم قصاص کولی شي ځکه مصلحت په دې کې ده. که دی قصاص نه کړي بیا دریم هم څنګه کوي مړ کوي او بل نفر هم نور خلک هم چل جني زده کوي. دریم سیاست په معنا دی حاکم د مصلحت په خاطر باندې یو داسې حکم صادر کی چې اگر کله د حاکم سره له د قاضي سره په هغې باندې کوم جزي دلیل د قرآن او د حدیث موجود نه وي. لکه ابو بکر تانهو قرآن را جمع کو د عمر تانهو په مشوره سره له دې چې دا مشوره اول د زړه نه منله ځکه دلیل صریح نه و خو چې وروسته مصلحت پکې ولیدل سیاستاً دا کار وکړو. عثمان تانهو د قرآن کریم نورې نسخې هغه وسوځولې له عثمان تانهو سره کوم دلیل جزي په سوځولو د نسخو باندې نه و خو د دا حکم ولې وکړو مصلحت په دې کې و چې دا نورې نسخې باید وسوځول شي. څلورم سیاست په معنا د تعزیر سره راځي لکه په ډېرو ځایو کې د فقه په کتابو کې یو حکم راسي وایي دا تعزیرا ده وروسته تفسیر وکړي چې دا سیاستاً ده. هلته سیاست په معنا د تعزیر سلو. دا د سیاست شرعي استعمالات سول چې په فقه په دې کې استعمالیږي. سبا ته به انشاءالله
د سیاست اصطلاحي معنا چې هغه د موږ تاسې دلته مقصود ده د هغې معنا به وکړو موضوع به بیان کو غرض به بیان کو بیا به اقسام ووایو سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین